تر 2050 کال پورې نړۍ داسې پروژې او پلانونه لري چې زموږ ذهن یې په اسانۍ سره منلی هم نشي، لکه په چین کې د یو داسې مصنوعي سپوږمۍ جوړېدل چې پوره ښار ته به رڼا ورکوي. همدارنګه په دوبۍ کې د سپوږمۍ په څیر د داسې ښارګوټي جوړېدل چې دوبۍ به د ټولې نړۍ نظر ځان ته واړوي. په هوایي الوتکه کې د یو لوکس هوټل او نورو ډېر زیات پلانونه. 2050 یعنی لنن څخه ویشت کاله وروسته به نړۍ د داسې بدلونونو شاهده وي چې په اورېدو یې ذهن حیرانیږي، که هغه د ټیکنالوژۍ په برخه کې وي، که د ترانسپورت یا فضایی او یا هم د سوداګرۍ په برخه کې. پښتو لایو لیبرري معلوماتي ویډیو ته یو ځل بیا ښه راغلاست. د 1956 کال کوم تصویرونه چې تاسې په سکرین وینئ، دا په اصل کې یو میموري کارت دی، د کوم حافظه چې یوازې 15 امبي ده، لیکن د اوسني دور 512 جی بی میموري کارت زموږ د یوه نوک په اندازه جوړیږي. مطلب دا چې دا د تیرو 16 کالو د ټیکنالوژي د پرمختګ یو کوچنی مثال دی چې اوس هم ټیکنالوژي ورځ په ورځ د بدلېدو په حال کې ده. په دې کې خو هیڅ شک نشته چې د انسانانو د راتلونکي په اړه یوازې الله تعالی پوهیږي چې څه پیښیدونکي دي، خو د ماهرینو په باور که چیرې تر 2050 کال پورې نړۍ په خپل حال کې پاتې شوه، نو د ډیرو بدلونونو شاهده به اوسي. تر 2015 کال پورې به په امریکا کې د پیټرولي موټرو خرڅلاو او رانیول مطلق غیر قانوني وي، او تر 2050 کال پورې به شاید دا قانون په ډیرو زیاتو هیوادونو کې تطبیق کیږي. یعنی تر 2050 کال پورې به ټولې موټرې الکترونیکی وی، د چلوونکي پرته یعنی بغیر له ډرایوره با چلیږي او کنټرولیږي. دا زیرکه موټری با په 5G ټکنالوژي سنبال وی، د ګوګل میپ په واسطه با تک راتک کوي، د ټکر کېدلو احتمال به ډیر زیات کم وی، چې دا موټری با یو بل ته سیګنل ورکوي او د ناستو سوارلو سره با د خبرو اترو وړتیا هم لري. دا با دومره زیرکه وی چې د ټکر په حال کې با مقابل موټر ته د موبایل له لارې سیګنل ورکوي. یعنی موټران با د یو بل سره د الکترونیکی خبرو اترو وړتیا هم لري. همدارنګه ریل گاډي با هم په راتلونکي کې نږدې ټول الکترونی وي، بغیر له چلوونکي با تګ راتګ کوي، ټول با په 5G ټکنالوژي سنبال وي، له 400 څخه تر 1500 کیلومتر پر سات وي، یعنی ډیر زیات چټک ریل گاډي به وي. د الکترونی موټرو ترڅنګ با الکترونیکی موټر سایکل هم رایج شوی وي، چې دې سره با د موټر سایکلو د ټکر احتمال هم کم شي. دا په داسې حال کې چې د نورو ترانسپورتي وسایلو په نسبت موټر سایکل هغه وسیله ده چې زیاتې حادثې ترې ولاړیږي. همدارنګه که اوس خبره د هوایی ترانسپورت وکړو، نو تر 2050 پورې به تر ډیره الوتکې هم الکترونیکي وي. د اوسنیو الوتکو څخه به له 3 څخه تر 4 ځله پورې زیات سرعت لري. تر 2050 پورې به یوه داسې لویه هوایی الوتکه جوړه شي چې ډیر زیات سهولتونه به پکې موجود وي، لکه هوټل، شاپینګ مال، جیم، د لامبلو حوزونه، رستورانتونه، سینما، نړیوال کنفرانسونه، روغتیایی مرکزونه او نور ډیر زیات سهولتونه به پکې موجود وي. د دې ترڅنګ به په لویو ښارونو کې هوایی ښاري بسونه وي، کوم چې بغیر د کوم پایلټ څخه چلیږي. د دې ټولې برخې به اتومات وي. دا بسونه هیڅ کوم اواز نه لري او د طبیعت او د هوا د ککړېدو لامل هم نه ګرځي. سرعت یې د اوسنیو موټرو په نسبت درې ځله زیات دی. تر 2050 کال پورې به زیات شمیر هوایی موټر سایکلونه د اسمان پر مخ ګرځي. د دې موټر سایکلو وزن به تر 130 کیلو ګرامه پورې وي. د ځمکې څخه د 9000 فوټو په اندازه به په هوا کې ګرځېدلی شي او سرعت یې 150 کیلومتر پر ساعت دی. په راتلونکي کې به چین هیواد هوا ته مصنوعي سپوږمۍ ولیږي چې دا به د ځمکې څخه د 1500 کیلومترو په اندازه لیرېوالی ولري، کوم چې به د شپې لخوا د 100 څخه تر 80 کیلومترو په اندازه ښه رڼا کوي. د دې مصنوعي سپوږمۍ رڼا به د اصلي سپوږمۍ څخه 8 ځله زیاته وي، چې له دې سره به د چین هیواد د برېښنا د زیات مصرف څخه وژغورل شي، لکه د سرکونو پر غاړه د لویو بلپونو مصرف او نور ډېر، د کوم له وجې چې به د چین هیواد 130 میلیونه کلنی مصرف بچت کړي. له دې سره سره به د نړۍ زیات سیلانیان د دې مصنوعي سپوږمۍ لیدو ته راځي، چې دې سره بعد
چین د توریزم څخه زیاته ګټه پورته کړي. که چیرې دا پروژه کامیابه شوه، نو له دې سره به دوه نورې مصنوعي سپوږمۍ هم په بیلابیلو ښارونو کې هوا ته ولیږي. تر 2025 کال پورې به د تیلو زیاتې زیرمې په وچېدو شي. همدارنګه د الکترونی موټرو، الوتکو او ریلګاډو په عام کېدو سره به د عربي نړۍ پر تیلو ولاړ صنعت ونړیږي، نو ځکه عربي نړۍ د خپل راتلونکي لپاره لالهانده ده او پر نورو لارو چارو غور کوي. د بیلګې په توګه عربي متحده امارات یعنی دوبۍ، چې ورځ په ورځ پکې نوې پروژې وړاندې کیږي او کار پرې پیلوي، خو دوبۍ په راتلونکي کې په یوه داسې پروژه کار پیلوي کوم چې د دوبۍ مون ریزورټ په نوم سره یادیږي. یعنی دوبۍ غواړي چې یوه لویه مصنوعي سپوږمۍ جوړه کړي، خو بلکې دا به د چین په څیر د رڼا لپاره یوازې نه کارول کیږي، بلکې د دې دننه یو داسې ښارګوټی جوړوي چې د ټولې نړۍ د سیلانیانو نظر ځان ته واړوي. دا مصنوعي سپوږمۍ به 15 برخې لري. لومړۍ برخې ته یې د لور ډیسک نوم ورکړی دی، چې دا برخه باید د ټول ښارګوټي د تشویق لپاره کافي وي. د دې ښارګوټي ټولې مهمې سرچینې په همدې لور ډیسک کې شاملې دي. دویمې برخې ته یې د میډل ډیسک نوم ورکړل شوی دی. دلته به د خوراک څښاک لپاره رستورانتونه، د سوداګرۍ مرکزونه، هوټلونه او نور شامل وي. د دې د پاسه به یوه بله برخه وي کوم چې به د اپر ډیسک په نوم یادیږي. په دې برخه کې به نایټ کلبونه، نړیوال کنفرانسونه، شټل سټیشنونه، تجارتي لوی مرکزونه، لوی هوټلونه او وغیره به موجود وي. د څلورمې برخې نوم اپر ډیسک ټیرس نومول شوی، په کوم کې چې به بیچ کلبونه، جیمونه، پارکونه، لوبغالي یعنی سټیډیم او سویمینګ پول وغیره موجود وي. د اپر ډیسک ټیرس د پاسه برخه کې به هوټل سوټس موجود وي، د کوم ترمنځ چې شټل سټیشنز موجود دي. د دې شټل خدماتو په ذریعه به خلک د ښارګوټي دننه د ټول جوړښت ننداره کولی شي. د دې ټولو برخو د پاسه به د خلکو لپاره یو کالونی هم جوړیږي، او له دې سره به دا ټول جوړښت داسې وپوښوي چې شکل به یې د یوې سپوږمۍ په څیر وي. د دې پروژې لپاره دوبۍ 6.5 بلیونه ډالره بودیجه وړاندې کړې ده. د یوې اندازې په مطابق چې دلته به هر کال د 10 میلیونو په اندازه خلک ویزیټ کوي، او له دې څخه به دوبۍ ته 2 میلیارد ډالره کلنی عاید ترلاسه کیږي. د دې مصنوعي سپوږمۍ تر څنګ دوبۍ غواړي په راتلونکي کې د برج الخلیفه شاوخوا یو داسې دایروي ښارګوټی جوړ کړي، د کوم اوږدوالی چې به 1550 متره وي، چې دا د دوبۍ ډاون ټاون سرکل په نوم سره یادیږي، په کوم کې چې به کورونه، رستورانتونه، هوټلونه، پارکونه، تجارتي ځایونه او نور ډیر سهولتونه موجود وي. د دوبۍ تر څنګ سعودي عربستان د 2023 کال پورې د نیوم یو پرمختللی ښار جوړول غواړي، چې دا پروژه په تیره ویډیو کې په پوره ډول سره تشریح شوې ده. د دوبۍ برج الخلیفه کوم چې د نړۍ تر ټولو لوړ ټاور دی، خو په راتلونکي کې سعودي یو داسې ټاور جوړول غواړي چې د برج الخلیفه ځای به ونیسي. د سعودي دا ټاور به د برج الخلیفه څخه 222 متره لوړوالی لري. دا ټاور به د سعودي عربستان په جده سیمه کې جوړیږي او نوم به یې هم جده ټاور وي. دا خو یوازې د ګوتو په شمار یو څو پروژې وي، خو په راتلونکي کې د نړۍ نور هیوادونه له دې ساحه هم زیات پرمختللي او عصري پروژې او پلانونه لري. که اوس راشو د راتلونکي انټرنیټ نړۍ ته، په نږدې راتلونکي کې به ګوګل د ټولو لویو ښارونو 3D نقشې تکمیل کړي. یعنی هر ځای چې موقعیت لري، د هغه ځای دقیق عکسونه به هم کتلی شي. تر 2050 کال پورې به د موبایلونو شکلونه او کیفیت ډیر تغییر وکړي، چې شکل به د یو بنګړي یا د یوې ګوتمي او نورو ډیرو بڼو په څیر وي، چې دا به د وای فای په ذریعه چارجیږي او استعمال به یې ډیر زیات مختلف وي. د ساینسدانانو د یوې اندازې په مطابق چې تر 2020 کال پورې به موبایلونه او سمارټ فون بالکل ختم شي، او د سمارټ فون ځای به د انسانانو په سترګه کې کانکټ لینز ونیسي، چې له دې سره به چې انسان څه غواړي هغه کولی شي. دا کانکټ لینز کوم چې د انسان په سترګه کې لګول کیږي، دا لینز به د انسان د دماغو په ذریعه کنټرولیږي. د انسان دماغ چې کوم څه کول غواړي، نو لینز ته به کمانډ ورکوي او د هغې په مطابق به لینز کار کوي. او همدارنګه تر 2020 کال پورې به هر څه آنلاین شي، مطلب که تاسو په زرهاو کیلومتره لري هم ناست یی، نو تاسو به د کور بلبونه، کړکۍ او دروازې بندولی او خلاصولی شي، او دا ټول به ستاسو د دماغو په کنټرول کې وي. که خبره اوس د تخنیکي ټیکنالوژۍ وکړو، نو په راتلونکي کې به 15% نوکري
ختم شي. د دې غټه وجه د روبوټ زیات استعمال دی. په هر قسم فابریکو، کمپنیو، تجارتي مرکزونو، پوځي مرکزونو او رستورانتونو کې به روبوټس په کار وګمارل شي، ان تر دې چې له روبوټونو څخه به د روزمره کارونو لپاره هم کار اخیستل کیږي، لکه ډرایوینګ، پخلی او د کور صفایي لپاره. که د فضا خبره وشي نو تر 2050 کال پورې به مریخ ته 1 میلیون انسانان ولیږل شي، چې دا لړۍ به همداسې روانه وي. د دې فضایي پروژې تشریح هم موږ په تیرو ویډیوګانو کې کړی دی. راتلونکي 2050 پورې به طب دومره پرمختګ کړی وي چې ساینسدانانو به داسې طبي عینکې جوړې کړې وي چې د 0.04 څخه به کم تیوتر یا دانه هم په اسانۍ سره ډاکټرانو ته ښکاره کولی شي. د انسان په بدن کې به په زرهاو کوچني روبوټونه واچول شي، کوم چې به د انسان د بدن څخه هر ډول بیماری ویستلی شي. د انسان د بدن ټول میکروبونه به له منځه وړلی شي. په راتلونکي کې به د اوزون د طبقې په ختمېدو سره د اولټرا وایلټ موزیرې شواوې ځمکې ته راورسېږي، چې دا شواوې به په انسانانو کې د پوستکي سرطان د جوړېدو لامل وګرځي. لیکن په هغه وخت کې به طب دومره ترقي کړي وي چې د سرطان علاج به د عامو امراضو په څیر وي. تقریبا د 80 کالو څخه د کم عمر انسان به د سرطان په وجه نشي مړ کېدلی، او که مړ کېږي نو په ډېره کمه اندازه. د نړۍ د راتلونکي وخت دا پرمختللي پروژې او پلانونه ټول د ساینسدانانو په باور کېدونکي او ممکن دي، لیکن 100% یقیني نه دي، بلکې د ساینسدانانو یو خیال دی. داسې هم کېدای شي چې تر هغه وخته به د ټکنالوژۍ کوم نوم او نښان هم نه وي. مطلب دا یو اندازه ده چې که دنیا په دې حساب سره روانه وي نو تر 2050 کال پورې به دا ټول بدلونونه ممکن وي. د ویډیو په اړه خپل نظر ضرور را سره په کمنټ کې شریک کړئ. هیله ده چې د پښتو لایو لایبرری دا معلوماتي ویډیو به ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلې وي. تر بلې معلوماتي ویډیو مو د لوی الله په امان.